द पेखावर द योर शख्स स्कूल द वम टूल इज द गाउन की अमीनुर रहमान द पेखावर द इंजीनियरिंग पोन तुल अखवारा जूल शिवी रोबोट नंदार तुल तखपल सादा उन द रोबोट रावड़े दे और दग मुकाबला के द्रेम पोजिशन तला सको نو دا خو ما دې سره جوړ کړی دی زما مرګری دی سکول کې موږ سره یو ټیچر او هغه لږ کار کړی موږ سره دا ټول موږ جوړ کړ خپل جوړ کړی دی اور دا اوبسټیکل اوارډینګ روبوټ دی چې کوم چې کله یو شی مخ کې راځي هغه هغه ته اوارډ کوي اور بل بل په شانته زیات ته ځي د غنندار تون کې زده کوونکي خوشاله لیدې شي چې دې زیاتره هیله مندې چې خپل زده کړې تر سره کړي نو ساده نه بلکې پیچلې او ګټور روبوټ په جوړ کړي زه خو غواړم چې زه یو روبوټ جوړ کم الله بس خپل سکلز پکې ډیولپ کول غواړم چې کوډینګ مالا ډیر ښه راشي اینڈ زما ټیکنیکل سکلز لګ ډیر ښه شي نو بیا انشاء الله زه به خامخا یو روبوټ جوړم د پونتون د میکاټرونکس څانګې مشران وایي دای د تیرو پنځو کلونو نه باقاعدګۍ سره دا نندارتون جوړوي چې پکې د هیواد د ټولو صوبونو د سکولونو کالجونو او پوهنتونونو زده کوونکي برخه اخلي دی وای د هر کال په تیری دو ګډون کوونکو کې اضافه روانه ده دا ځل هم د سلور سو نه زیاتې ډلې نندارتون کې برخه اخلي کله موږ دا ایونټ کله اناؤنس کو د دې موږ رول جوړ کو هغه روز دې سره شیر شي هغه مطابق هغه خپل روبوټس خپل ډیزاین کوي نو دا ارینا ډیزاین دا هغه چې څومره سپیسیفیکیشن یې هغه موږ هغه ته وایو نو هغه کې بیا هغه مطابق هغه خپل هر څه سیټ اپ وکړي او موږ دلته جج کو چې چرته دي داسې شیز خوړې جوړ کم د رولز اگینست دی د کوونکو ویل د نړۍ د نورو هیوادونو په سیر د پاکستان زده کوونکي هم په صلاحیت د چانه کم نه دي خو که د دوی باقاعده ډاډګیر نه وشوه بالکل د دې ایونټ مقصد هم دغه دی چې موږ هغه پوټینشیل ټولو کې شته خو پټ پوټینشیل دی زموږ ټولو د ایونټ مقصد دغه دی چې هغه پټ پوټینشیل چې دی موږ مخې ته راولو او ټول خلکو ته پته وچلي چې صلاحیت او سکلز ډېر زیات دي پاکستان کې ماشومانو کې خو دوی ته موقع نه ملاویږي چې دوی ته صحیح موقع ملاوي شي او ټول صلاحیتونه مخ ته راشي نو موږ یو ځای خپل ملک ډېر مخکې بوتلی شو د نندارتون په وخت پوهانو ویل روبوټ ټیکنالوژي صنعت کرکلی طب مواصلاتو ودانو جوړولو او نورو ګڼو څانګو کې کارول کیږي دی ویل د پاکستان پرمختګ هم دې ټیکنالوژۍ سره تړلی دی نو په کار ده چې په دولتي او نادولتي دواړو کچو دې اړخ ته پام وکړی شي د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس آف امریکا ډیوا پیښور